نو ټول سره یو افغانان یو او ټول سره یو پښتانه یو سره او به مسلمانان یو نو زمونږ تاسو کوشش وکړو چې مینا هتا د پاکستان او د افغانستان عوام له یو پیغام ورکړی دی هغه پیغام سره یې کنه د دې لپاره د ویډیو مکمل ګوري او د ویډیو مخکې شیر کوي چې ټول پښتنو ته ورسیږي تر ټولو لاون تاسو د ویډیو کلیپ ګوري دغه پس بیا اوس خبرې کوو هتا جان وروره په اخیره کې د پاکستان پښتنو ته او د افغانستان پښتنو ته څه پیغام او څه نصیحت لري موږ ټول سره یو افغانان یو او ټول سره یو پښتانه یو سره او به مسلمانان یو نو زمونږ تاسو کوشش وکړو چې مینا محبت وکړو د نفرت نه څه نه جوړیږي او د یو څو نفرو په خاطر باندې موږ پښتانه سره وران شوي یو او که پاکستان کې وي او که په افغانستان کې وي ټول سره یو مسلمانان دي او د نړۍ په هر ګوټ کې چې دي او موږ تاسو باید دا فکر وکړو چې چېرته مسلمان دی که هغه د هرې ژبې سره تړاو لري هغه باید د مینې او د محبت مسیج ورکړي د مینې محبت مسیج دا دی ژوند دی پر مام تیر شو په تام تیر شو ښه ژوند د هغې دنیا دپاره دی ښه اخلاق په دې دنیا باید وکړو او په مقابل کې به الله رب العزت موږ او تاسو ته جنتونه نصیب کړي جزاك الله خير اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قدرمن کتن گوزے عمران خان او تاسو ګوري پریا ٹی وی عطا الله تاسو به پیجن جی عطا ویلفیر فاونډیشن په افغانستان کې کار کوي او ماشاءالله ډېر خسته کار کوي ډېر غټه ستا باندې کار کوي د غریبانو خلکو مرسته کوي جی تاسو کوم د پاکستان عوامو یو پیغام ورکړی دی تاسو به دا ویډیو کلیپ کتلې وی جی کدرمن کتن کو کوم تاسو ګورو کنه موږ ټول پښتانی یو دی او کو دبر دی کنه ټول پښتانی یو جی زمنګ جبا چې کم دی یو دا موږ مسلمانان یو خو بعضی خلک داسې فکر دن نو ځکه چې زمنګ په مسکه چې کم دی بیتفاقی راولي یعنی زمنګ چې کم پښتانه دی کنه کور افغانستان دی کور پاکستان دی په خپل منځ کې وران دی په سو جمانه جی شپه نه نو ته کنه زمنګ په مسکه دغه بیتفاقی پیدا کوي اته ورور چې کم دی یو خسته پیغام ورکړی دی تاسو وکتلی وی جی کوم تاسو ګورو کنه سبا چې کم دی د پاکستان خلک د افغانستان پسې لګیږي د افغانستان خلک پاکستان والا پسې لګیږي پښتنو پسې لګیږي او دا شاندې کوم په سوشل میډیا باندې یو بل پس خبرې کوي یو بل پس کنځلې کوي نو دا خبره نه جی موږ په کار چې موږ ټول یو شو چې موږ پښتانه یو یو موټه شو یو بل سره ودرې ګو دا یو بل چې کبه موږ احترام وکړو زموږ ټول رونه دي جی موږ په کار چې موږ د کافرو خلاف چې کوم دی موږ یو شو موږ اتحاد وکړو موږ اتفاق وکړو دا نه چې موږ یو بل پس لګي یو خبرې کوو څوک وایي دا ماجر دی څوک وایي دا پاکستاني دی څوک سوي څوک سوي مختلف قسمه خبرې کیږي جی او عطا الله چې کوم دی یو خسته کار کوي پاکستان ته مخ هم راغلی وو یو پیغام یې ورکړی دی د پاکستان عوامو لپاره او د افغانستان عوامو لپاره نو تاسو مهرباني وکړئ په دې باندې چې کوم دی عمل وکړئ او دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې خلکو ته ورسیږي څوک چې په خپل منځ کې بېاتفاق کوي چې زمونږ د افغانستان وروڼه دي کوم چې د پاکستان وروڼه دي دوی ټول په خپل منځ کې بېاتفاق کوي چې مهرباني وکړئ په خپل منځ کې چې کوم دی په اتفاق کې شي قدرمنو کتونکو عطا یو داسې شخصیت دی کنه چې په افغانستان کې ډېر زیات خدمات کړي دي ټول عمر چې کوم دی لګېدی یتیمانانو د کونډو رنډو چې کوم دی خدمت کوي هغوی سره چې کوم دی مرسته کوي هغوی لپاره چې کوم دی راشن ورکوي مختلف قسمه پیکیجز ورکوي جمعتونه جوړوي جی افغانستان لپاره چې کوم دی اتا یو غټه سرمایه ده دا کار چې کوم دی یو حکومت هم نشي کولی یو ایم این اے ایم پی اے هم نشي کولی کوم کار چې عطا الله کوي جی زموږ سره هم پښتانه وروڼه دي کنه هغوی لپاره کار چې اتارو چې کوم دی سپورټ کړي ورسره ودرېږي جی اتارو چې کوم دی یو غټ کار کوي یو عظیم کار کوي دا موږ تاسو نشي کولی او دا هر څوک نشي کولی جی دا بعضې نیم کس کولی شي الله تعالی وغواړي کنه نو هغه کس نه دا کار اخلي ځکه چې دا یو د خیر کار دی ثواب کار دی نو مهرباني وکړئ اتاسو چې کوم دی ودرېږي او سپورټ یې وکړي ډېره مهرباني